Grammar section د ګرامر برخې ته ښه راغلاست. السلام علیکم خوږو ملګرو، هیله ده چې روغ جوړ به وئ. دا د لیسن 4 څلورم درس ده، خو مخکې له دې چې نوی درس وایو، تېرو درس کې موږ ورډ یا لغت یا کلمې باره کې خبرې وکړې چې یو څو توري سره رایوځای شي موږ ته پوره معنا راکړي، هغې ته ورډ یا کلمه وایي. لکه دلته اوس وګورئ احمد پین آی، نو دلته یو څو توري سره رایوځای شوي دي، موږ ته پوره معنا یې هم راکړې ده، موږ ورته لغت یا کلمه ویلی شو. اوس وایو سنټنس یا جمله. جمله کې چې یو څو لغاتونه یا یو څو کلمې رايوځای شي موږ ته مکمله معنا راکړي، هغه ته بیا جمله وایي. دلته ګوره یو څو لیټرز راجمع شوي پوره معنا یې راکړې ده، ورډ بلل کېږي. دلته یو څو ورډز راجمع شوي دي پوره معنا یې راکړې ده، نو جمله بلل کېږي. انګلیسي تعریف یې کوو. A group of words which gives full meaning is called sentence. A group of words which gives full meaning is called sentence. د کلمو یوې مجموعې ته چې پوره معنا ورکړي جمله وایي. لکه I am playing cricket. دلته ګورئ I ځان ته کلمه ده، ام ځان ته، playing ځان ته، cricket ځان ته سره جمع شوي په ترتیب باندې پوره معنا یې راکړې ده. دا اوس یوه جمله بللی شو، خو که چېرته دا کلمې ګډې وډې راجمع شي پوره معنا ورنه کړي بیا نو جمله ورته نه شو ویلی، ځکه چې تعریف سره یې سمون نه خوري. همدغسې he is a boy، هغه یو هلک ده. دا و د جملې تعریف. A group of words which gives full meaning is called sentence. د کلمو یوه مجموعه چې موږ ته پوره معنا راکړي په ترتیب سره راغونډ شوي وي هغې ته جمله ویل کېږي. Words section د لغتونو برخې ته ښه راغلاست. د لغتونو برخه ده، 5 لغت نن بیا دي. اولنی لغت ده admit. admit admit معنا اجازت ورکول یا دننه راوستل. ADMIT admit. adult adult معنا ځوان یا بالغ یا د پوخ عمر والا. ADULT adult معنا ځوان یا بالغ. affect معنا اثر کول یا تاثیر کول. affect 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 معنا اثر کول. او after رستو AFTER again معنا دوباره یا بیا ځلې. AGAIN again. یو ځلې بیا وایم admit adult affect after again. Sentences د ورځنیو جملو برخې ته ښه راغلاست. د جملو برخه ده. د تیر پر سیر بیا هم 2 دانې جملې دي. اولنۍ جمله ده I am an only child. زه د موره یو یم. سره کوم به وایئ I am an only child. زه د موره یو یم. او دویمه ده don't bother him. هغه مه تنګوه یا هغه مه په عذابوه. don't bother him. I am an only child. don't bother him. نو نن مو څه شوي 5 لغتونه. یو د سنټنس تعریف و چې a group of words which gives complete meaning is called sentence. دا لغتونو یا کلمو هغه مجموعه چې موږ ته پوره معنا راکړي هغې ته جمله وایي. لکه څنګه؟ لکه I am an only child. زه د موره یو یم. don't bother him. هغه مه تنګوه، هغه مه په عذابوه. نو هیله ده چې درس مو خوښ شوی وي، یو څه مو ترې زده کړي وي. یو ځلې کتابچو کې هم ولیکئ. تر سبانۍ ورځې پورې مو په پاک څښتن تعالی سپارم. ښې چارې. بای